لوی او مهربان خدای په سپیڅلي نامه د زموږ د نن شپې خبري ساعت ته ښه راغلاست. نن جمعه ده، 14 لومړۍ هجري لمریز کال ده، او باقي 18 چې د 2022 زیږدیز کال د سپتمبر له 2 نیټې سره سمون لري. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. د هرات ښار په ګازرګا جومات ځان مرګی برید. مسؤلین وایي په دې پیښه کې د مولوي مجیب الرحمن انصاري او هغه د ورور مولوي حبیب الرحمن انصاري په ګډون 14 تنه وژل شوي او تر شلو زیات ټپیان دي. خیلی از هموطنان ما متاسفانه شهید شدن و خیلی ها زخمی شده بودن و همون زخمی هایی که ما دیدیم حتی هموطنان همی توتای گوش مونده بود. همچون حوادث باعث این میشه که ما از لحاظ روحی و روانی در یک تشویش قرار بگیریم و نتوانیم به صورت صحیح و درست عبادت کنیم. د دوحې هوکړه لیک پر عملي کولو د خلیلزاد ټینګار. خلیلزاد وایي امریکا او طالبان دې د دوحې هوکړه لیک په بشپړه توګه عملي کړي. امریکا و طالب بشینن سر او موضوعاتی که در موافقه دوحه وجود داشت و عملی نشده باید بحثا صورت بگیره. په افغانستان کې د بېوزلۍ له زیاتوالي د کډوالو نړیوال سازمان اندېښنه. دغه سازمان وایي د افغانستان نږدې ټول وګړي په بېوزلۍ کې ژوند کوي او دغه هیواد د سیستماتیکي ګډوډۍ له خطر سره مخ دی. دومین نکته ایزی که بسیار عمده ای است نوع فلج بودن حرکات اقتصادی است و به خصوص حرکت صنعت و زراعت که در حقیقت فقر دامن میزنه و 65% از سکتور خدمات در حالت بیکاری رفته. د پنبه کښته د هلمندي کروندګرو لیوالتیا. هلمندي کروندګر وایي له کلونو راهیسې په خپلو کروندو کې کوکنار کرل، خو اوس پنبه کري. او اټومي هوکړه لیک کې د ایران پر چلند د امریکا نیوکه. امریکا د اټومي هوکړې په اړه د ایران ځواب ترلاسه کړی خو هغه رغنده نه ګڼي. ښه راغلاست. محمد نسیم ستانکزی یم. مشهور دینی عالم مولوي مجیب الرحمن انصاري په هرات کې په یوه ځانمرګي برید کې ووژل شو. د هرات سیمه ییز چارواکي وایي په دې پیښه کې د مجیب الرحمن انصاري ورور مولوي حبیب الرحمن انصاري او 14 تنه نور وژل شوي او تر شلو زیات ټپیان دي. دغه پیښه هغه مهال رامنځته شوه چې بریدګر د هرات ښار په شمال کې د ګازرګا جامع جومات ته د مولوي مجیب الرحمن انصاري د ننوتو پر مهال خپلو چاودیدونکو توکو ته چاودنه ورکړه. د هرات ښار په شمال کې د ګازرګا په جامع جومات کې پر مولوي مجیب الرحمن انصاري له ځانمرګي برید وروسته وضعیت په دې ځای کې په وینو لړلي جسدونه لیدل کیږي. د هرات د سیمه ییزو مسؤلینو په وینا په دې پیښه کې له مولوي مجیب الرحمن انصاري او ورور مولوي حبیب الرحمن انصاري سربیره 14 نور کسان چې ډیری یې د هغه ساتونکي او خپل خپلوان و وژل شوي دي. مولانا مجیب الرحمن انصاري یک شخصیت عالم و جهید کشور هنگامی که از طرف خانه قرار ادای نماز جمعه به مسجد جامع تشریف می بردن توسط یک حمله خونده انتحاری حین دستپوسی خود منفجر نموده که در نتیجه خودشان و همراهشان شهید شدند. خیلی از هموطنان ما متاسفانه شهید شدن و خیلی ها زخمی شده بودن و همون زخمی هایی که ما دیدیم حتی هموطنان همی توتای گوش مونده بود از اکثر جایی که ما دیده بود. له دغه پیښې 3 ساعت مخکې مولوي مجیب الرحمن انصاري په هرات ښار کې د ملا عبدالغني برادر په حضور سره په یوې غونډه کې هم ګډون درلود. هغه د وروستي ځل لپاره د غونډې ته وینا وکړه. ما میتونم به صراحت کامل گفته که به این یک سال معجزه هست، معجزه شده. طالبی که از داخل کوه بلند شد آماد داخل شهر. پر مولوی مجیب الرحمن او نور لمنسکون کو زان مرگی برید هیراتیان سخت اندیخمن کړی دی. در حدود 20 سال همی مشکلات ها بود و همی پریشونی ها بود. ما یک مدت گفتیم آرومی شده و آرامش داریم و مردم تا حدودی خوشحال بودم. حال با میبینی که پس همون مشکلات ها شروع شده و از این برم فقر و مشکلات اقتصادی مردم ببینیم واقعا آدم تاسف میخوره. همچون حوادث باعث این میشه که ما از لحاظ روحی و روانی در یک تشویش قرار بگیریم و نتوانیم به صورت صحیح و درست عبادت کنیم و در اماکن مقدسه حضور پیدا کنیم. کسانی که ها دیگه ایمان و وجدان نداری کار میکنه دیگه، یعنی او از اصلا چوکات دین خارجه.
پر مولوی مجیب الرحمن انصاری ځان مرګ برید ګڼ غبرګونونه هم راپارولی دي. پخوانی ولسمشر احمد کرزی دغه برید غندلی او هغه د ټولو اسلامي او انساني ارزښتونو خلاف بللی دی. د ملي روغې جوړې د عالي شورا پخوانی مشر هم دغه برید یو بشري ضد جنایت ګڼلی دی. مجیب الرحمن انصاری د هیواد له هغو دینی عالمانو څخه و چې نه یوازې په هرات بلکې د هیواد په نورو ولایتونو کې هم شهرت درلود. هغه په هرات ولایت کې نړۍ ته سترګې غړولې وې او په همدې ولایت کې خپلې زده کړې بشپړې کړې وې. کسانی که نگاه نمی کنن الله و رسول چی گفته؟ مجیب الرحمن انصاری یو له هغو دینی عالمانو څخه و چې د خپلو انتقادي ویناو له امله د خلکو په منځ کې ډېر شهرت درلود. هغه پر هرات سربیره د هیواد په بیلابیلو سیمو کې سرسختې ملاتړي او مخالفین درلودل او د جمهوري نظام له مخالفینو څخه و. تا دیروز به آزادی وطن تلاش می کردیم. همه ما آزادی وطن بود. امروز همه ما به آبادی وطن تلاش بورزیم. د اسلامي امارت ملاتړي مجیب الرحمن انصاری سمو د وړاندې د لوی جرګې په تالار کې د دینی عالمانو په یوه غونډه کې د اوسني نظام د مخالفینو پر ضد سختې خبرې وکړې چې له بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شوې. اگر کسی در مقابل این نظام کوچکترین حرکتی میکنه علما نشسته هستند، من از همه سنن و علمم خودتر هستم. باید مجموع علمای سرتاسری افغانستان به این نتیجه و به این فتوا باید همه صدا بلند بکنن. کسی که در مقابل حکومت اسلامی ما قد علم میکنه باید سر زده بشه و از بین بره. آنقدر فساد زیاد شده که مجیب الرحمن انصاری په 1312 په تکال د هرات ولایت په گذرګاه کې زیږیدلی و. هغه خپلې دینی زده کړې په انصار علی دارالعلوم کې ترسره کړې وې. مجیب الرحمن انصاری په هرات ولایت کې د انصار په نوم د یوې راډیو د مشرۍ چارې هم پر غاړه درلودې. که څه هم د مجیب الرحمن انصاری ویناوې او تقریرونه په ټول هیواد کې د بېلابېلو ټولنیزو رسنیو له لارې خپرېدل، خو په هرات کې یې څو ځایي راډیوګانو او تلویزیونو د نشر مسؤلیت هم درلود. هغه له تېرو څو کلونو راهیسې د هرات ولایت د ګذرګاه د جامع جومات خطیب او د انصار علي دارالعلوم مدرس و. مجیب الرحمن انصاری نن د جمعې د لمانځه وړاندې د هرات ولایت په ګذرګاه مسجد کې د یوې چاودنې پر مهال ووژل شو. دا هغه د وژنې مسؤلیت تر اوسه چا پر غاړه نه دی اخیستی. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د متحدو ایالتونو پخواني استازي زلمي خلیلزاد له تلونیو سره په ځانګړې مرکه کې له امریکا او طالبانو غوښتي چې د دوهې د ناستې هوکړه عملي کړي. نوموړی په دې اند دی چې له افغانستان سره د اړیکو د ښه کېدو یوازینۍ لار د دوهې د تړون بشپړ عملي کول دي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د متحدو ایالتونو پخوانی استازی زیاتوي چې سرپرست حکومت باید له نړیوالې ټولنې سره د تعامل لپاره ځینې مسایلو له هغې ډلې د نجونو ښوونځیو تړل پاتې کېدو ته بیا کتنه وکړي. خلیلزاد هم ټینګار کوي چې د القاعده شبکې مشر منل زواهری په کابل کې وژل شوی دی. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا مخکنی استازی زلمی خلیلزاد له تلونیو سره په یوې ځانګړې مرکه کې وایي چې امریکا متحده ایالتونه او طالبان باید یو ځل بیا سره کښېني او د ټولو ګډونو حکومت د نه جوړېدو په ګډون د دوهې د هوکړې د ناعملي شویو مسایلو په تړاو خبرې وکړي. امریکا او طالب بشینن سر او موضوعات که در موافقه دوحه وجود داشت و عملی نشده، مثلا درباره ترتیبات و گارانتی در قسمت تروریسم، مثلا در آمدن یک حکومت به اساس مذاکره باید بحثا صورت بگیره. پای دی مرکه که در افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالتونو مخکنه استازی د سرپرست حکومت چارواکو غواړي چې له نړیوالې ټولنې سره د تعامل او د مشروعیت د ترلاسه کولو لپاره باید په خپلو وروستیو پریکړو په تیره بیا د نجونو د ښوونځیو پر نه پرانیستلو بیا کتنه وکړي. طالب چون میخواه یک حکومت مشروع باشه، جز جامعه افغانستان قوی و ساخته شوه، افغانستان که پای خود ساخته شوه، باید یک تجدید نظر کنن، نه از خاطر دنیا بلکه از خاطر خود مردم. زلمه خلیلزاد یو ځل بیا اسلامي امارت د دوهید هوکړلیک پر نقص تورنوي وایي چې ډاډمن دی چې د القاعدې شبکې مشر ایمن الزواهری په کابل کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په برید کې وژل شوی، خو اسلامي امارت تر اوسه دغه پیښه نه ده تایید کړې. معین یم چې دا کار شوی ده. حتماً طالبان هم دی باندې پویږي، خبر دی،
او مشکل لري دوی زغه پیجنم چې دی یو مشکل دي څنګه دا تشریح وکړي چې ولې دا یو کار وشو ځکه چې دا مخالف دی د دوی موافقه او پدې مرکه کې ښاغلی خلیزاد په هیواد کې د اوسنی وضعیت یو لامل د مخنی ولسمشر محمد اشرف غنی لوري د هیواد پریښودل ګڼي او وایي چې اسلامي امارات دې دا فرصت لاسه نه ورکوي او د یو پرمختللي او باثباته افغانستان لپاره دې کار وکړي. د کډوالۍ نړیوال سازمان وایي چې له نیمایي زیات افغانان پر بشري مرستو متکي دي. دغه سازمان په خپل نوي راپور کې لیکلي چې د 2021 کال له اګست میاشتې راهیسې د افغانستان نږدې ټول وګړي په بېوزلۍ کې ژوند کوي او دغه هیواد د سیستماتیکې ګډوډۍ له خطر سره مخ دی. د کډوالو نړیوال سازمان په دغه راپور کې له افغانستان څخه د پایدار ملاتړ غوښتنه کړې ده. د کډوالۍ د نړیوال سازمان د تازه رپورټ له مخې په هیواد کې نږدې 4.5 میلیونه کسان په خپل ورځني ژوند کې بیړنیو او نړیوالو مرستو ته اړتیا لري چې دا د افغانستان د نفوس 9.5 سلنه برخه جوړوي. د کډوالۍ نړیوال سازمان په افغانستان کې دا وضعیت د اندېښنې وړ بللی او ویلي دي چې اقتصادي ستونزې په دغه هیواد کې د عوایدو د پام وړ کمیدو لامل شوي دي. دغه سازمان په افغانستان کې بشري ناورین، د خوراکي توکو د بیو د لوړېدو، سختې خوارځواکۍ او د معیشتي فرصتونو د کمیدو له امله بللی دی. دومین نکته ایز یک بسیار عمده ای است نو فلج بودن حرکات اقتصادی است و به خصوص حرکت صنعت و زراعت که در حقیقت فقر دامن میزنه و 65% از سکتور خدمات در حالت بیکاری رفته. د کډوالۍ نړیوال سازمان په خپل راپور کې له افغانستان ته تلپاتې ملاتړ غوښتنه کړې ده. د افغانستان د بانکونو د ټولنې پخوانی رئیس وایي چې له نړۍ سره د افغانستان د اړیکو محدودېدل د مرستندویو بنسټونو د مرستو پر لیږد منفي اغېز کوي او په هیواد کې د بېوزلۍ کچه لوړوي. اگر چنین شرایط دوام پیدا کنه این میتونه که به نهایت بالای فعالیت های اقتصادی مؤثریت منفی داشته باشه و در پولی ازی سطح فقر که هر روز در حالت بدتر شدن است و سطح بیکاری و سطح قدرت خرید مردم این میتونه بیشتری را متاثر بسازد. سیلابونو ډیری هیوادوال په تیره بیا کروندګر زیانمن کړي دي. د کابل یو شمېر اوسیدونکي وایي له یوه کال راهیسې له اقتصادي ستونزو سره مخ دي. کاروبار نیست و کلی هم ټول یک سال بیخی هم کار صفر شده. روز به روز وضعیت مردم بدتر شده میره. شامونه که خانه میریم و پنجاه روپیه میتونیم بچه‌ام میگی پیسې مکتب میشه، کاغذ میشه، قلم میشه. د کډوالۍ نړیوال سازمان وایي چې دغه سازمان په تیرو 12 میاشتو کې په افغانستان کې په څه باندې 1.3 میلیونه کسانو خوراکي توکي ویشلي او سرپناه او روغتیایي خدمتونه ورته برابر کړي دي چې په وینا یې خپلو مرستو ته به دوام ورکړي. د لنډو او مستندو فلمونو د نندارې په فستیوال کې دوه ښځو لومړی او دویم مقامونه خپل کړل. دغه فستیوال جوړونکي له سینماګرانو غواړي چې د هیواد د فرهنګ د ودې لپاره لا زیاتې هڅې وکړي. د لنډو او مستندو فلمونو فستیوال له 4 ورځو وروسته د پنجشنبې په ورځ پای ته ورسېد. د لنډو فلمونو په فستیوال کې دوو میرمنو د سناریو لیکلو په برخه کې لومړی او دویم ځایونه خپل کړل. په کابل کې د لنډو او مستندو هنري فلمونو د نوي لید 4 ورځنی فستیوال چې 10 فلمونه پکې نندارې ته وړاندې شول پای ته ورسید. امید است که در آینده ها خانما را می اجازه بتن که بچونین مستند ها به امو چیزی که دلشان می خواین که به صحنه بکشن امو قسم بتانن کار کنن. دروازه های سینما را نبندن، جلو روی هنرمندا را نگیرن. ما باید کار بکنیم، باید هنر داشته باشیم، باید فرهنگ داشته باشیم، باید اونا را ارتقا بدیم. د دغه فستیوال جوړونکي وایي چې د سینماګانو دروازې باید ونه تړل شي. دوی د هیواد له سیاستوالو غواړي چې په دې برخه کې ورسره همکاري وکړي. بالای هنرمندان در بخش های داستانی و مستند صدا بلند میکنم تا از این به بعد با نیرو انرژی پایان ناپذیر در قسمت فرهنگ اصیل افغانی و اسلامی به فعالیت های خیش ادامه داده و مانع تبلیغات و تهاجم بیگانگان در کشورمان کردم. موږ د سینما دروازه خلاصه کړې او هیڅ کلم په دې موافق نه یو چې دا بیرته وتړو. موږ خپل کلتور او فرهنګ ته د سینما له لارې قوت وربخو. په دې لړ کې یو شمېر هنرمندان د اسلامي امارت له لوري سینمایي لوبغاړو ته د پاملرنې او په کلیزیا جنتري کې د هیواد د هنري ورځو د شاملولو غوښتنه کوي. د دغه فستیوال جوړونکي وایي چې
لټول هیواد نه د 150 ور رسیدلو اثرو لمنځه و دېش اثر غوړه کړی شوی دی چې په تړاو به کار وشي. د بشری حقونو د څار سازمان په کابل کې نړیوالو ډیپلوماټانو غوښتي چې د الهات لورزې د خوندیتوب لپاره د ژر تر ژره اقدام وکړي. هغه میرمن چې د کورنۍ چارو وزارت په خوانی ویان دي په ناوړه چلند تورن کړی دی. دغه بنسټ په یو بیان کې د بشری حقونو له شورا او د ملګرو ملتونو له ځانګړي راپور ورکوونکي څخه غواړي چې د الهي د قضیې اړوند پېښې هم وڅېړي. تر دې وړاندې د کورنیو چارو وزارت ویان په خپله ټویټر پاڼه له اغلی الهي سره واده تایید خو د جنسي تیري او وهلو ډبولو تورونه رد کړي وو. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. په هلمند کې یو شمېر کروندګرو د کوکنارو پر ځای د پنبې کښت ته مخه کړې ده. دغه کروندګر وایي له کلونو راهیسې په خپلو کروندو کې کوکنار کرل خو اوس پنبه کري. بل لور ته د هلمند د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست له مرستندویو ادارو او سوداګرو غواړي چې له کروندګرو سره د کرنیزو وسایلو په برخه کې مرسته وکړي. لکلون رئیس پر دغه کرنیز زمکو کوکنار کرل کېدل او کروندګرو له همدې لارې اوای تر لاسه کول. اسوشیټډ پریس خبری آژانس لیکلی چې په دې ځای کې پر کابو نیمایي کرنیز زمکو کوکنار کرل کېدل او اوس کروندګر له دې کاره لاس په سر شوي دي. په تیر وختونو کې موږ دلته کوکنار کرل خو اوس لکه څنګه چې تاسو یې وینئ پر ځای پنبه کرو. یو شمېر بزګران وایي چې د سیمې اوسیدونکو د کوکنارو له کرکیلې ډېر عاید درلود او د دغه کښت له درولو وروسته یې پنبه یوازنی ځایناستی محصول دی. موږ غنم هم کرو خو نه یې پلورو. د ځان لپاره غنم کرو چې ویې خورو. ما درې کاله مخکې 12 تنه غنم ترلاسه کړل خو یوازې 2 تنه یې ماته راکړل. پاتې نور د ځمکې د خاوند شول. د هلمند د کرنې او اوبو لګولو ریاست وایي چې مرستندویو بنسټونو او سوداګر باید له کروندګرو سره د پنبې په کرکیله کې همکاري وکړي. آن یو شمېر کروندګر چې په سخته بې وزلۍ کې ژوند کوي هم په دې ځای کې زموږ د حضور غوښتونکي دي. د افغانستان اسلامي امارت له نړیوالې ټولنې غوښتي چې زموږ د بې وزله هیوادوالو لپاره راسره مرستې وکړي. موږ همداراز له سوداګرو او شرکتونو غواړو چې ماشینونه او نور د اړتیا وړ توکي برابر او د کروندګرو په واک کې ورکړي. اسوشیټډ پریس خبری آژانس ریپورت ورکړی کله چې په هلمند کې د کوکنارو کښت دود وو یو کیلو ګرام یې تر 330 ډالرو پلورل کېدل خو اوس یې په بازارونو کې بیه 2200 ډالرو ته لوړه شوې ده. په داس حال کې چې یوه کیلو پنبه په 11 ډالر پلورل کېږي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د هرات په اقتصادي غونډه کې وایي چې ډیر ژر به د ټاپي پروژې کار پیل شي او د دغه ولایت اوسیدونکي به د دې پروژې له ګټو برخمن شي. تمه ده چې دغه پروژه د هرات له تورغونډۍ څخه پیل او د دغه ولایت تر ګذرې ولسوالۍ پورې دوام وکړي او د همګړۍ د دغې پروژې د لارې یوه برخه استملاک شوې ده. ملا عبدالغني برادر زیاتوي چې د هرات په پل هاشمي سیمه کې به یو صنعتي پارک هم جوړ شي. درنو لیدونکو وسم تاسو را بولم د تلو نیوز سره. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد ځانګړي مرکې ته چې په همدې سره زموږ د نن شپې خبري ساعت هم پای ته رسیږي.